بسم الله الرحمن الرحیم د نن سواد کتونکو دی وخت کې د سره ډیر زیات افسوسناک خبر شریکو. تیر شپه منګوري علاقه شادره چې د پدې کې یو بدقسمته موټر سایکل چې هغه د ټرک لاندې راغلی دی او پاغی کې دوه ملګری چې تعلق د منګلور سره دی هغه د دې ټرک نه لاندې راغلی دی او په موقع باندې مړه شوي دي. دا واقع څنګه پیښه شوې ده د نور ټولو تفصیلاتو لپاره موږ رابطه کړې ده په سوات کې د جی این این ټی وی بیورو چیف شهزاد نوید سره. شهزاد نوید دغه تفصیلات را سره شریک کړه. جی بالکل، څنګه تاسو خبره وکړه د سوات په مرکزي ښار منګور او وتکی کې د دې رفتارې د وجې یو حادثه مخې ته راغلی ده چې پکې موټر سایکل او ټرک په منځ کې جنګېدلی دی او په نتیجه کې دوه ځوانان چې دي هغه په موقع جان باغ شوي دي. د پولیسو د وینا مطابق کم اکسیډنټ شو د تیز رفتارۍ د وجه راغلی او چې کم دوه ځوانان چې کوم دي د یو نوم چې دی کامران سیاب دی او د بل سنگین دی او د دواړو تعلق چې دی هغه د منګلور سره دی. پولیس چې دي هغې په ابتدایي طور باندې کم د لاشونه چو هغې سید شریف هسپتال ته منتقل کړی شوي دي او نور کاروایانې روانې دي. شهزاد نوید ستاره تفصیلات راکولو ډېره زیاته مننه. کتونکو څنګه چې ستاسو علم کې دی چې یاره سوات کې د تیر سو کلونو راسي د موټر سایکل حادثې چې دی هغه سیوا شوي دي او داسې ډېر ځوانان چې دي هغه یې د خاورو د لاندې کړي دي او بیګا هم دغه شانتي یو افسوسناک پیښه چې دا غره مخې ته راغلې ده چې د شادری په مقام باندې کم چې د منګوري سرخار چې دی هغې کې دا واقع مخې ته راغلی دی چې یاره یو ټرک چې دی هغه یو موټر سایکل وهلی دی او د پولیسو د وینا مطابق دا ټرک چې دی ډیر زیات په تیز رفتارۍ سره روان و او دغه دوه تنان چې په دغه موټر سایکل باندې د یو نامه سنگین خان او د بل چې دی کامران یادیږي نو دغه دواړه چې دي دا د دې موټر سایکل په حادثې او د ټرک نه لاندې په دې دوی راغلي دي او مړه شوي دي. دغسې نور هم پسونو ماشومان ځوانان چې دي هغه په بیلابیلو وختونو کې د موټر سایکل په دې حادثو کې هغه چې دي د تورو خاورو لاندې شوي دي. نو بار بار موږ د مور و پلار ته او د دغه ته هم خواست کوو چې یاره دا ستاسو کوم بچې چې دي دا چې کم په موټر سایکل باندې روانې تیز رفتاری یا اوس خو دا کم بیګانې واقعه چې مخې ته راغلی ده دا خو د ټرک تیز رفتاری وه. بهرحال د موټر سایکل د وجې نه ډېر زیات کورونه چې دي هغه خراب شو هغه تباه شو مور و پلار او بچې چې دي هغه ډېر زیات د مشکلاتو سره ښکار دي. نو په کار داره چې یاره موږ خپل بچو ته چې دي هغه د کور نه وځي کالج ته ځي یا په سکار باندې ځي چې هغوی ته هم دغه شانتې د دغه نصیحت کوو چې دوی خپل احتیاط او خپل حفاظت چې دی هغه په ښه طریقه سره وکړي. کتونکو دا د نن سوات تازه ترین د نور اهم او مهمو خبرونو دپاره ګورئ د نن سوات.